منګ چې د یوټیوب کم کورس شروع کړی دی په هغې کې درته د ویډیو ایډیټنګ طریقه ښیم چې تاسو به ویډیو چې دا به څنګه جوړوئ. موږ چې په کومه طریقه باندې ویډیو جوړوو نو موږ به ستاسو سره هغه شیر کوو. هر سړی چې دی هغه به جدا جدا طریقه باندې جوړوي. خو موږ چې په کم اپلیکیشن باندې جوړو نو په دې اپلیکیشن باندې زیات کسان چې دی هغه به دې باندې جوړوي ځکه دا اپلیکیشن چې دی دا فری دی. که تاسو وګورئ دا ډېر کسان چې دی دا استعمالوي او هغه به دې یو اپلیکیشن باندې چې دی په دې باندې ایډیټنګ کوي. نو تاسو هم په دې اپلیکیشن باندې کولی شئ. طریقې چې دی دا هم اسانه ده. بل لا چې ښه په اسانو سره تاسو په دې ایډیټنګ کولی شئ. په دې کې واټر مارک چې دی هغه هم تاسو ختمولی شئ. هر سره چې دی هغه ته تاسو ختمولی شئ. دا اپلیکیشن چې دی دا دی InShot. InShot چې دی دا اپلیکیشن دی د دې نوم دی INSHOT. دا چې یو کله په دغه کې سرچ کو په ګوګل په پلی سټور کې نو دا اپلیکیشن چې دی دا به تاسو ته راشي. د سیکټ به تاسو ته زموږ د اپلیکیشن چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي. کله چې دغه اپلیکیشن باندې تاسو زور وکړئ تاسو ته کولاو شي نو تاسو ته دغه شانتې کولاویږي. چې دغه شانتې کولاو کوي نو دلته کې تاسو ته ښکارېږي که تاسو ویډیو جوړوئ نو دلته کې دا ویډیو لیکلي ده. دې خوا دا ویډیو لیکلې ده. دا چې دا به ځان سره دغه شانتې کولاو کوئ. د دې ځای کې تاسو ویډیو چې دا به دې کې ایډیټ کولی شئ. دا چې څنګه تاسو کولاو کوئ نو دلته کې چې کومې ویډیوګانې موږ جوړې کړي هغه لاندې پرتې دي ځکه موږ د ډېر وخت نه استعمالو. نو زموږ به د کې دغه ویډیوګان چې دي پراته دي لاندې پکې ورکړي هم دي چې 525 دغه چې دي دا زموږ سره پکې پراته هم دي. خو که تاسو نوې ویډیو جوړوئ تاسو چې کله کولاو کوئ نو تاسو ته به دا نیو چې دی دا به یوازې راځي. دا شنه پټه او سپین لیکل چې دی دا به تاسو ته یوازې راځي. نو تاسو به په دې باندې چې دی په دې به زور وکړئ نو تاسو ګیلري کې چې کوم ویډیوګان دي هغه به تاسو ته راشي. دا اوس موږ دغه شانتې کولاو کړو چې څنګه موږ دا کولاو کړو نو زموږ به دې ګیلري کې دا ویډیوګان دي نو موږ به دې کې یو ویډیو چې دا هغې له څنګه موږ ګوته وړه نو هغه نښه شوه. دلته کې بیا دا شین ټاکه چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي د کراس دا سپینه نښه پکې ده. په دې باندې چې دی په دې باندې به دې زور وکړئ چې په دې څنګه زور وکړم ډایرکټ به ستاسو ویډیو چې ده هغه به دې مخ ته راشي. اوس دا دې مخ ته راله نو دا چې ده دا په ولاړ سایز ده ورټیکل سایز چې ورته وایي ولاړ سایز چې دی ځکه ځینې کسان دغه نه پېژني په انګلیش نو کم ولاړ سایز چې دی دا اوس په دې کې ده او ویډیو چې ده هغه زموږ پرته ده نو دا موږ دا ولاړول هم شو. لکه که موږ دې اصطلاح کاږو نو په دې ورټیکل سایز کې دا چې ده دا هم راتلی شي ځکه د هغې لپاره دې خوا دې ګوټه به تاسو ته دا دغه ښکارېږي. دا اولنی اپشن به تاسو ته ښکارېږي. دا اولنی اپشن چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي. دا کم چې نښه شو د دې ځای نه چې دی دا برابرېږي. دا اوس چې دی دا ولاړ نو که ته یو ویډیو داسې دغه کوې نو ته یې داسې اوږدولی هم شي ورټیکل سایز باندې ته هم راوستی شي لکه داسې اوږده د ټیک ټاک په دغه کې لکه شارټ ویډیو په ډیزاین کې چې دی ته هم راوستی شي. خو موږ به دا شارټ ویډیو په دغه کې نه راولو. دا موږ داسې کوو دا موږ خپل سایز له چې دی هغې له به یې راولو. نو دلته کې د 100 له 9 له چې دی دا موږ دې له راولو د یوټیوب سایز یې په دې باندې به زور کړو. دا اوس د یوټیوب سایز ته چې دا دې ته راله او دا د دې په دغه باندې چې دا برابر شوه. چې دا څنګه برابر شو ستاسو په حساب باندې دلته بیا راکراس دا نښه ده نو دې ځای نه تاسو دغه کولی شئ. دا به تاسو ووایئ که تاسو په هغه سایز کوئ او که به دې کوئ. بل لا ما تاسو ته د واټر مارک وي که واټر مارک تاسو ختمول غواړئ نو تاسو به په دې ځای کې به دې واټر مارک باندې دا کراس نښه ده په دې کراس نښه چې دی په دې باندې به دې زور وکړئ. چې په دې زور وکړو نو فري ریمیو لیکلی دی لکه فري تاسو ختموئ خو د هغې لپاره به تاسو اشتهار چې دی هغه به دې ګورئ. نو چې تاسو به دې زور وکړئ نو تاسو ته یو اشتهار راشي. یو اشتهار راشي هغه اشتهار به وګورئ نو دا چې دی دا به ختم کړي. موږ به د خپل موبایل باندې اشتهار چې دی دا بند کړي دي. تاسو هم په خپل موبایل باندې بندولی شئ. که طریقه نه درځي نو په هغې باندې زموږ ویډیو شته تاسو ته په اپلیکیشن کې چې دی هم به اشتهار نه درځي. په یوټیوب کې مظلومیار سپیک چې دی دا سرچ کړئ زموږ د یوټیوب چینل باندې راځي نو اشتهار چې دی تاسو ختمولی شئ. په ګیم کې به ورته هم نه راځي او په داسې اپلیکیشن کې ورته هم نه راځي. نو په دغه طریقه ته واټر مارک چې دی ختم شو اشتهار هم رانغی واټر مارک چې دی هغه ته ختم شو. دغه ته ختم شو نو اوس موږ د ویډیو نه یو سیټ کټ کوو. مثلا زموږ به د ویډیو کې موږ دلته کې خبر نه کړي هسې لکه نو دا موږ د دې ځای نه داسې کټ کولی شوې دا داسې راغونډولی شوې. په دغه ځای اولني سر چې څنګه ګوته کېښودله دا داسې تاسو راغونډولی شئ. داسې چې بیا را بیایي نو دا لنډېږي اوږدېږي کوم ځای کې تاسو خبرې کړي د هغه ځای کې نه تاسو ټاټولی شئ نو دا د دغه ځای کې نه کېږي. اوس ورپسې تاسو پکې اواز یو ځای کوئ. نو دلته کې د اډیو لیکلی دی د دې ځای نه پکې تاسو اواز چې دی دا به کوم یو ځای کولی شئ. که به خپل اواز کوئ که تاسو نور د خپل ګیلري نه رالی یا به دې کې خپل اوازونه دي کا پکې یو ځای کوئ نو هغه د دې ځای نه چې دی یو ځای کېږي ځکه په دې باندې بیا به د یو شي باندې چې دی جدا جدا ویډیو چې دی دا هم جوړېږي. نو زه درته په لنډو باندې ښیم نو دغه کېږي. بیا ورپسې چې دی د کارټون دا نښه د سټیکر د دې ځای نه یو ځای کېږي. سټیکر هم یو ځای کېږي. دا تاسو څنګه ووایئ نو سټیکر هم یو ځای کېږي او دلته کې تاسو یو ځای پکې پټوئ نو هغه تاسو هم پټولی شئ د دې ځای نه. دا اوس موږ دا ووالو نو دلته کې چې دی د دې ځای نه په دې ځای کې تاسو په څه پټوئ لکه مثلا موږ پکې خپل مخ پټوئ دا پټېږي. نو د دې ځای نه پکې دا تاسو هم پټولی شئ نو دغه تاسو هم د دې ځای نه کولی شئ. دلته ورپسې دا ټي لیکلی دی. دا ټي چې لیکلی د دې ځای نه پکې تاسو لیکئ چې دا جمع کولی شئ.
لکه ټیکس چې لیکلی دی ما تاسو ته وایي زه به تاسو په ساده دغه کې پوه کوم چې تاسو به پوه شئ دا ټي چې لیکلی دی دا ټي به د ځان سره داسې ووایي د دې ځای نه پکې تاسو لیکل چې دي دا پکې تاسو یو ځای کولی شئ د دې نه سټیکر ورسره د دې ځای نه هم کولی شئ او د دې ځای نه تاسو لیکل چې دي دا هم یو ځای کولی شئ دغه شانتې دې ځای کې نه پکې تاسو ایفیکټ چې دی دا هم یو ځای کولی شئ ورپسې د سټار دا نښه ده دغه ځای کې پکې فلټر چې دی دا هم لګولی شئ که تاسو ځانه کلر چې دی دا برابروئ نو دغه پکې هم کولی شئ دغه شانتې دا ورپسې چې ده دا څلور ګوټیزه دایره ده بلې کې بیا دا کچه دایره چې ده دا بله ده دا پی آی پی چې لیکلی دی نو د دې ځای کې نه پکې تاسو بله ویډیو چې ده دا لګولی شئ څنګه به دې باندې زور وکئ نو ستاسو ګیلري ته راشي که تاسو بله ویډیو د ځان سره لګوئ نو تاسو لګولی شئ مثلا موږ دا ویډیو راواغستله بله نو دا زموږ سره به دې خوا کې ولګوئ موږ ته سکرین ریکارډینګ لګوو نو د دې ځای کې نه تاسو سکرین ریکارډینګ چې دی دا لګولی شئ که اوس موږ دا سکرین ریکارډینګ د ځان سره لګوو نو دا موږ د دې ځای کې نه چې دی دا سکرین ریکارډینګ د ځان سره لګولی شو نو دا د دغه ځای کې نه لګي د دې ځای کې نه دا پی آی پی چې دی دا لیکلی دی نو دې ځای کې نه لګولی شئ دغه شانتې تاسو په دې په منځ کې کټ لګوئ په منځ کې ستاسو نه یوه خبره چې ده خرابه شوي نو د قنچۍ دا په خوا کې دا بله نښه ده دا په منځ کې باندې دا داسې دایره تللې ده او دا کټ شوي ده نو دا چې د دې ځای کې نه پکې ته کټ لګولی شئ په دغه باندې څنګه زور وکړئ یو کټ ولګېدو دلته چې بیا په دغه باندې زور وکړئ دا بل کټ ولګېدو ته د منځ دا ځای ډیلیټ کړئ نو دلته د منځ دا داسې به ووایي دا چې دی دا به ډیلیټ شي نو په دغه طریقه ته دا چې دی دا ډیلیټ کولی شئ دغه شانتې کلیپ چې دی هغه پکې ته موډ کې جوړولی شي دغه شانتې اواز چې دی هغه ته کمولی بندولی دار سره پکې ته هم د دې کولی شي دغه شانتې سپیډ چې دی هغه ته ته دې سیوا کولی کمولی شي بیکګراونډ چې دی هغه هم ته د دې چینج کولی شي بیکګراونډ چې دی د هغې لپاره خو به اول تصویر ولګوئ او بیا پرې له پاسه دا ویډیو ولګوئ کوم ځای کې چې مې درته ویي ویډیو له پاسه ولګوئ ځکه په هغې باندې هم جدا ویډیو کېږي نو هغه پکې تاسو هم کولی شئ بل لا چې په دې کې بیا نور داسې خاص دغه نشته که تاسو یو ځای کټ کوئ بل لا که تاسو د دې ویډیو نه چې دی بیکګراونډ کټ کوئ نو دلته کې پکې دا هم دی کټ آوټ چې لیکلی دی نو د دې ځای نه تاسو هم دغه بیکګراونډ چې دی هغه د دې ختمولی شئ نو دا شیزونه پکې لازم دي بل لا اواز تاسو چینج کوئ نو اواز هم تاسو د دې چینج کولی شئ د خپلې ویډیو چې دی اواز تاسو هم چینج کولی شئ نو دغه پکې هم کېږي تصویر د خپلې ویډیو نه وکاږئ نو هغه پکې هم لګي خو خاص ځایونه چې دي هغه دغه دي کم چې زموږ په کار راځي نور پکې ډېرې طریقې دي که یو کس کیپ کټ استعمالوي نو د هغې نه په شان طریقې چې دي هغه هم په دې کې دي او هغه ته هم استعمالولی شي خو کله چې ته دا اپلیکیشن په خپله استعمال کړې بل لا که ته په یو اپلیکیشن باندې پوهېږې د ایډیټنګ یو ایپس وي او ته په هغې باندې پوهېږې نو ستا لپاره هغه اپلیکیشن هم ښه دی په هغې باندې هم ته دغه ساده ویډیو جوړولی شي ځکه زموږ دا ساده ویډیو وي موږ چې دا ویډیو جوړه کړو نو یو سیټ ټکټ کو بل سیټ ټکټ کو سکرین ریکارډینګ کوو نو سکرین ریکارډینګ چې دی دا هم په هر یو کې چې دی دا یو ځای کېږي هغه سکرین ریکارډینګ موږ راولو هغه د ځان سره موږ د سیټ ته چې دی هغه ولګوو د سیټ ته ولګوو نو موږ چې تاسو ته کومه خبره کوو نو هغه د سیټ ته ښکارېږي که کم کسان په دې باندې هم نه پوهېږي چې دا د سیټ ته څنګه لګي نو په دې باندې ښه جدا ویډیو چې دا هغه ما کړې ده جدا ویډیو په ما کړې ده زه چې کومې خبرې کوم یا تاسو ریاکشن والا ویډیو جوړوئ نو ریاکشن والا چې دا هغه هم په دغه طریقه جوړېږي چې ته ریاکشن کې به دې موبایل کې ګورې او د سیټ ته چې دی ستا هغه ویډیو ښکارېږي نو په هغې باندې موږ ویډیو کړې ده هغه ویډیو تاسو کتلی شئ که ریاکشن والا جوړوئ په هغې طریقه تاسو ځان لا هم ایډیټنګ کولی شئ خو دا د ایډیټنګ ایپس دی په دې باندې ښه صحیح چې دی تاسو ویډیو هم جوړولی شئ او له پاسه به تاسو ته دا ایکسپورټ چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي له پاسه د یو ګوټه دا سپینې لیکلي چې دي دا به تاسو ته ښکارېږي دا به ځان سره چې دی دا به دغه شانتې ووایي چې څنګه را تاسو داسې ووایي نو بیا به دا سپینه پټه او دا تور لیکل چې دی دا به ووایي چې دا څنګه ووایي نو ستاسو ویډیو چې دی دا دغه چې دی ایډیټنګ به د دې سټارټ شي لکه دا به جوړه شي دا به جوړېده چې د دې به سټارټ شي خو دلته کې بیا تاسو له د دې دغه درکړی دی چې دا تاسو په کم سایز کې جوړوئ په 2K کې جوړوئ په 4K کې جوړوئ په 720 کې جوړوئ په 1080 کې جوړوئ نو دغه هر سره چې دی دا تاسو له هم درکړی دي نو که تاسو سیوا کوئ کموئ نو هغه تاسو هم کولی شئ خو چې په دې داسې زور وکئ نو دا چې دی دا به سټارټ شي چې 100% ته دا نښه ور وختله نو ستاسو ویډیو چې دی دا به جوړ شي نو په دې طریقه تاسو ویډیو چې دا ایډیټ کولی شئ